کم قوم چې د خدای نه سرکش او باغی شي، قوم د قوم چې د خدای نه سرکش او باغی شي، نو قرآن کې الله فرمایي اذاقها الله لباس الجوع والخوف. هغه قوم ته الله د لوږې او د یرې لباس ورواغوندوي. ار سډيري وې د لوږې مړ شو، اس نه دا د راغې وې غرق. نو اذاقها الله لباس الجوع والخوف. د دې آیات مصداق پاکستان هم ده. نن ملک د ملک ته الله پاک د یری او د لوږې لباس ورغوست، ځکه چې دا قوم د قوم خدای نه باغی دی. بغاوت دې ته نه وایي چې سړی په لاره منډه کړي داسې. بغاوت دې ته نه وایي چې د سړي ښکر وشي. بغاوت دې ته نه وایي چې د سړي لکۍ وشي. ښکرې وشي نو وایي دا باغي دی، یا یې لکۍ وشي نو ګینې دا باغي دی. بغاوت دې ته وایي چې نن سویمه شپه ده چې د امریکې نه جمناسټک پاکستان د سیارې په ذریعہ ریلے کوي. اوس دا ملک اوخی چې د امریکې جمناسټک ته کم ضرورت ہو د پاکستان، چې ته د بربنډو جنکو گڑا او ټوپونه ډایرکټ د امریکې نه ریلے کې او پاکستان ته. دا خو هغه ملک دی چې ته پکې قرآني نظام راولې، ته پکې شریعت راولې، ته پکې قاضیان مقرره، په شریعت به فیصلې کیږي. نو شریعت بینچ ته زه درخواست کومه چې کوم ملک د بل ملک د ښځو اعضاء مخصوصه خپل ملک کې پټي وي، د ملک د لچرانو ته ښیي، د هغې متعلق به د شریعت څه فتوی او د شریعت به څه حکم. تاسو ټول ګورئ، نه شیخان ته خالی دی او نه میخان ته خالی دی او نه اجیان ته خالی دی او نه منځګدا ډېر ډېر منځونه چې کوي د دوی د خدای بیخ بنیاد. بس په جمعات کې منځونه وکړي چې ورشي په کور کې ټي وي تکي. دا بزرگان اجیان صاحبان، تازه اجیان، زاړه اجیان، د دې په کور کې ډمخانې لګي دي. نن سویمه شپه ده چې د امریکې د بربنډو جنکو تصویرونو پاکستان ته کم اجتو چې ستا د ملک ټي وي ریلے کوي لګیا دی او ټول ملک ورته. او شرمېدلې ملکه، دغه جنکۍ چې زمونږ لوڼه وګوري، دغه جنکۍ چې زمونږ ښځې وګوري، د هغې بړه دې ټوپ والو ته ونه شي. دا کم ټوپونه چې هغې کتلي م دي که نه؟ تاسو به نه کتلي؟ زمونږ د ښځو د لوڼو، بیا چې زمونږ د کور ښځې او جنکۍ د جنکو دا ټوپ لندي وګوري، سبا له به غټ پټکی در په سر کې د پښتنو مینګه پښتانه مینګه پښتنو غټ پټکی به در سره کې او سنډا به د لاس نه نیولې او ورسره به روانې او کړت به نه شي. دا هغه بې حیا ملک دی، دا هغه بې حیا قوم.
تاسو ته کم ضرورت دی چې تاسو کور کې دا ډمخانې لګولي ضرورت دی دا روټای دا جامې دي چای دي تو شک دے کٹتے سشے دے زما عزیزان و عرض میں دا جیس نشتا پتہ مموسا دے خبرو چگینی مرگ نرست مونگ بم جنت لسو جنتو نشتا جہنم انشاءاللہ تازہ تیار سیخ پکے والے شوے پروتے سترگے پٹے دو جہنم بمزے جنتون نشتا دا قوم دا ملک دا خلق او جنتون گنی اگو رئی بیگالا ویگو چھ پکم ملک کے وی سی آر باندې کوئی پابندی لګولې و چې دغه فحش فلمونه خودلې کی پولیس ته هدایات شوی چې وی سی آر ونی صحیح ځکه دغه بربند فلمونه خودي او کتا سو بربند فلمونه د امریکای نه دلته مونږ ته پټي یار شپه خای تاسو ځان تاسو سړی ته دا ملک دی دا د بنی آدمو ملک تاسو به وګورئ خپل حشر او خپل انجام زما عزیزانو دا سلند غوندي ډیل خدای پاک د آدم نواله تر دې دمه پورې هر قوم ته ور کړي فرعون له 300 کال ډیل ور کړي 300 کال بادشاہ او په 300 کال کې په سر کې نو خوښي سرم نو ګیره چې سپینا شو نو امان ته وی چې ګیره مې سپینا شو خلک به وی چې دا خدای سپین ګیره هغه د خپل کردار نه چې توبه او نه باسي د دې علاج به درته وکړه خزاب ولا جوړ کړه او ګیره ولا خاطور ویلو ګوره داغه نه خطور اول من خزب فرعون اول ګیره چې د په بنی آدمو کې فرعون تور کړي اول نو زما عزیزانو دله خدای دومره وګړ ډیل ورکړ او چې راوینیو واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون فرعون میں سره د آل غرق اے بنی اسرائیل تاسو ورته ولاړ وای د سین په غاړه کتوم چې ما څنګه راونی وو تبا مې کو چاره نخلاص دغه سے نمرود وګوره شداد وګوره امان وګوره لوی ډیل ولا خدای پاک ور کړ قران کې راځي فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء ما سوک هیر کی زدار قسم نعمتونو دروازے پہ پرانی او چې څومره مانه باغی شي دولت ورکم پیسې ورکم نعمتونه ورکم حتی اذا فرحوا بما اوتوا چې دا ما سور کړی چې دې پکې خور نه نوځي او په دې مزو کې بوخت بیا څه چالو کما اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون ناگهان رونی بیا حیرانی چې خدای دا سو بیا ډیر لاسونه مروړي فیض پلاس زما عزیزانو دنیا یو لنډ غوندې بازار دی لکه دا اختر د میلې بازار د 2-3 غنټې بازاري او چې میله ختم شي هر سړی کډه او تړي خپل کور ته تیرواږي نو دنیا یو لنډ غوندې بازار سودا پکې هر سړی لګول ان قریب چې تبا خپل بستر او تړي او کور ته تیروان اصلي کور ستا قبر دی اصلي کور ستا دنیا نه ده نو قبرونه زمون تباد
په خدای قسم زمون قبر به د لړمانو تنوري، زمون قبر به د اور تنوري، زمون قبر به د خامارانو مرکز. دا دروغ نه دی. پیښور ته یو مړی راوړی د لندن، ښځو شور کولو چې دا مړی ګورو مړی ګورو مړی ګورو. هلکه مه ګورئ، بند دی. ویم نه، ځان یې وجل. او چې تابوت یې پرانیستو، یو لویه اژدها مړي سره پرته وه، د لندن نه ورسره راغلی. دا څه ټوکو خبرې نه دي. مون قبرونه به د اور تنوري په دنیا کې کتلی شي. مولانا افغانی رحمت الله علیه مولانا احمد علی لاہوری ته وایي چې دا قبر ته وایي چې قبر کې دا چلی دا چلی دا ورازا ادیرې له بوتلو په دې مخې ورته لاس ووه، ویلو ګوره دې ادیرې. افغانی صاحب زما د خدای په ذات قسمی چې ادیرې ته مې وکته، هر یو قبر نه د اور لمبې راوړه. و ما یو بله خبر هم کړې ده چې دا انسانان څوک سپي دي، څوک خر دي، څوک قچر دي. و دا مې هم نه منله. و بیا یې بوتلم، یو لویه ډله ناسته په دې مخې راته لاس ووه. چې مې اډلې ته وکتل، ویل په خدای مې دې قسمي، څوک سپي وو، څوک خره وو، څوک قچر وو. بني آدم که ظاهر مې د سړو دي، زه یې څه کړم په معنا کې د چارپایو په حساب. یو سړی چې شپه ورځ غاپي، شپه ورځ، دا سپي کې څه فرق؟ یو سړی چې ښه ګوري چې دا کار غلط دی، خر وګورئ، خر سړک په منځ به ودرېږي، هارن غږوا غږوا، نو پروا یې نه راځي. دا خو به هم تجربه شي. تاسو پوه شئ. زما عزیزانو عرض ده چې هغه کم خصلت دی د دې حیواناتو چې ممکن شي، کم خصلت. نو رحمان بابا وایي که ظاهر مې د سړو دي، زه یې څه کړم په معنا کې د چارپایو په حساب. غذا وشوه که گفتار کوم په جبا، زه رحمان چې کردار نه لرم کذاب. ویم یو څه کوم بل ویم یؤمنون بما انزل الیک. ایمان څه ته وایي؟ یؤمنون بما انزل الیک. په قرآن تصدیق او یقین دا د خدای قانون دی. دا د چې څه ویلي دا کار به ما سره کیږي. اوس مونږ بس زمونږ انجام بچي. نو عرض مې داو چې دنیا یو لنډې غوندې بازار دی، هر یو سړی پکې ډېر زر سودا خرڅولو والا دی او کور ته تللو والا. دیو زینا عزیزانو سوچ وکړئ، زمونږ کورونه د لعنت مراکز دي، زمونږ کورونه تباه دي. زه به د غټانو څه جاړم، زه به د معتبرو څه جاړم، د خانانو او نوابانو به زه څه جاړم، د غریبانو ته. کم غریب چې ټوله ورځ اته سیره خولت یې وځي په مزدورۍ کول، هغه هم په 10,000 او 8,000 باندې ټي وي اخیستی دی، کور کې ښځې ته لګول. دغه د اوس سره به څه چل. نو عرض دا دی چې معامله هر طرف نه خراب، معاشره بالکل ګنده. زمونږ ملک د زمیندار ورخ دی، زمیندار نه چې ورخ اوبه یوسي، که دا ځان تیکه تیکه کي او یوم او بیلچې ورپسې وزغلی، اوړی ورخ بیا واپس خپل ځای ته نشي راوړی. د پاکستان د حیا او د شرم او د غیرت ورخ اوبو یوړو، دا واپس نشي الا مگر که خدای څه انقلاب راغی او آسمانی انقلاب راغی او دا خلق ټیک شو. خو ټیک شوی وای کني په عقل ګران.
زما د عقل تقاضا دا نه ده چې دا قوم به هغه لارې ته بیا راشي چې کومه لار نن نه 1400 کاله مخکې دا عقل نه مني. بار تقدیر سوچ وکړئ، فکر وکړئ چې زمونږ روزمره کردار څه دی، مونږ کوو څه، مونږ وایو څه، دا زمونږ خولې څه کوي. دا خوله ده. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ یو نواب میل مکڑے روٹھائی موٹھائی چې ولا کې خوا وې خوړه نو سعدی صاحب څخه روټای و هغه ورته الهای نانی شیراز وې صاحب از خپل کور کې چې کوم روټای خورما والله کداغه غوندې خوند کې مې روټای سباله ولا نواب بیا روټای وکړه دا غینم خا چې بیا یو خړاوي شیخ سعدی صاحب سم مزه و هغه بیا ورته وی چې هاي نانی شیراز وې زما د شیراز روټای ډېر افغان پدره مورز نواب کې چې څومره زور وای په اخلاص کو دا سه روټای ولا وکړه بیا ته تاسو کو شیخ سعدی صاحب څنګه وا د بیا ورته وی هاي نانی شیراز ا نواب به بیړای غرکشه چې د دې په شیراز کې څه خوري زما بنیاد وته او د نوابانو روټي چی خواخو ډیرو چتی کچه د نوابانو الوخي اډونګي اکاشوغي اپلیټونا یو روټای کې ما قصدن داسې وړه ډونګه کې چوکا کړه ما سره یو ناس ته ماته نه نه جی په کاشوغه دې پلیټ کې راواچ ما بیا پکې ورچوکا بیا وې چې جی په کاشوغه ما بیا ورچوکا چې روټای خوړا شو نه غلي غوندې ماته وی چې جی تاسو چیرې داسې مجلسونو کې روټای نه دا خوړل مال نه ښا دا ذکر دا کارو ما دا کار مې ځکه وکړو چې ستا غوندې جاهل پویوما چې سنت طریقه په یو تالی کې روټای خوړل په یو تالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاله چې هغه د لرګیو او دومره لویو چې سلورو کسب اوچتو عام طور د پیغمبر روټای چې و ما تکړه روټای بو په خوروا کې او دا تاله دومره لوی زکاو چې ټول مرګري په یو تالی ناستو چې څوک بهر اسه پاتې نشي سنت طریقه نو مالدا ما ته پویول نو صاحبہ دا تکلفات د خانانو د نوابانو د غټانو دا وی کړي اوس کما په ډونګای کې نوړای چوکا کا زه خو جاهل ما او کدوی د انسانیت نه بالکل بار شو په ولاړې د زناور غوندي خوراک کوي دا بنی آدم دي په ډونګا کې ما په سنت او عملو کو زه جاهل شو او دوی د زناور غوندي خوراک کوي دا بنی آدم دي نو اخیری به ممدې ترازی چې زاغان کې لاست په سر د سروي تو تیان تلاند د ځان ویرونه کوي رزلال پاسی عبدالعظیم په شریفانو اعتراض نه کوي کم چې کوي د رضالت کا ایتزان شریفان ښکاري کزه کوم د شرافت کار زاغی ترزیل کار مونږ په داسې زمانہ کې ځای تاسو وګورئ دغه خلق دی چې خپل مجلس کې کینی او زمون خلق ذکر کوي دا ګیرو میرو والا
کنه چې یا زمونږ دا جامې لګې کولاوي وې دا مړه لوی لوی جامې نه چولې د ملنګانو غوندې نو زمونږ جامې هم د ملنګانو دي مونږ هم ګیرو میرو والایو نو زه چې کله طالبانو ته تقریر کوم زه ورته چې د دوی نامې چلې وای دا ګیر خریلی میر خریلی دا بربند کونی مرګند کونی دا څه ورته وای دا خزي او نر کې شرمېدلی دا مونږ ګیرو میرو والا اجیان مجیان ختم متم ختم متم قرآن ختم کیا کہتے ختم متم اجیان مجیان ګیرو میرو والا دا هغه خبيث اینه دا توقع شته چې دا بم چرته د سړی ځامن کیږي او د دې خلقو اصلاح پکې د دې خلقو اصلاح ځکه نه کیږي چې دا تبا زمونږ دلال مونږ غرق نه مړی خوار شو نه ژوندی خوار شو نه واده خوار شو هر څه کې مونږ ورته نیغ ولاړ یو هغه اصلاح به څه کیږي اصلاح خو به هله کیږي چې پیغمبر کوم قانون ویلی دی فلیغیره بیده فإن لم یستطع فبلسانه وإن لم یستطع فبقلبه پلاس پجبا پزړه قطع تعلق ور سره وکي نو اصلاح خو به هله تاسو وګورئ د بيدینو مرګري د باغیانو مرګري د لچرانو مرګري دا غي څومره او څوک چې نیکان دي دا غي مرګري تاسو خیال را عرض میں دا عزیزانو چې شیخ سادی تاسو اندازه ولګئ چې نواب به څومره زور کړي او شیخ سادی بیا وایي چې هاي نانی شیرا نواب لکه خیال وکړي چې کس کله ز شیراز تلاړم د دا کور بګورم چې دا دې خوري څه زمانہ په شیراز تراغه او تاسو یو کو چې شیخ سادی صاحب کم کور دی هغه کور مور خو نشتا هغه د وخنو یو جونګړه دا د وخو دغه کې وی دې کیو سی دا دومره لوی نامې جامې والا سړیو دې کیو سی وی چاو چې دې کیو سی چې ورغه دروازه کې نواب ودرېد आवाज یو کو چې سادیا شرازیا نامت بساس اے شیخ سادی د شیراز سے دو والا نامد بستے چې سړی اورې دې د خدای بنده کور خود دې لیدو نه دی اله د وخو په جونګړه کې شیخ سادی سے بیا وړه لور واره ته ملمت څه دی وې دا نواب ورته بیا وایي چې سادیا شرازیا نامت بساس د پلار دې دومره لوی نامه دا اوسېږي د وخو په جونګړه کې هغه ورته ویل شیخ سادی سے پلار خو مې نشتا دا نواب سے پلار خو مې نشتا خدا تا چې څه وې د دې جواب به زه درکم اما شومور او د شیخ سادی لور به مونږ کم دنه کړ زمونږ لونه وګ زمونږ لونه چې دا سره ګرځېدو غټکای شي که خیالو کې د پلاران ورته د میمانو غوندې جامې اچي په دې بالا معنی کې دا خړاګان ډیر دي خړاګان خړا غدرې دلته وای چې ثانی نه په دنیا نو چې لګ را غټکای شي لوري کنه نو د میمانو جامې لاندې نه جانګوټه ورچوي او پاس نه چې ګینه دا د میمی لور ای کتابی دلا ای درې دلا د وسا دا د میمی لور ماشومه د انګريزانو لباس ورچولې چې دا ګینه انګريز دا کافرانم چې مړشي بجلیګر مولای په قبر ولاړی چې دوه وګړي چې خدای ته واړه جنت دوه خدای دې بجلیګر مولام کور وران کا خدای دې قوم بنیاد وباس ماشومانو تربیت چې پدیوش چې د میمانو جامې ورغوستي
او د انګريزانو جامې ورغوستي د ماشومانو تربیت وای دا بچی چې څو وخت لویږي آینده به دوی اسلام سره څه کار وي دا به مسلمانان دي لباس دا ورغوستي او د شپې ټوله شپه کې نولي جمناستک کوي ټوله شپه نو په دې لباس کې او په دې کتو کې چې دا آینده نسل رالوی شي د دې نسل انجام بسي دا به کم قومي دا به د پاکستان غیور قومي دا به د پاکستان غیور پښتانه د شیخ سادی لور ده دا دومره خبيث قوم زه چې دا خبرې کوم نو دا خلق خو مام بیا معاف کوي نه کوي سچ پړو ورزي ما پسې به وای زکه چې بوغما کېږي دا خړاګان خړا دا خړا ټکه یاد کوي خړا څه ده خړا خړا او چې دغه سړی وګوري وای دام خړا ده دام ده نو دوی بیا بوغما شي نو هغه ورځ راته چاوي چې مولانا صاحب یو خبره مې اورېدلې چې درته حکم او کنه مالوي کا وې شرمېږم در نه مالوي کا وې خپکیږي بنه مالنا وې چې چاراتوي چې د مولانا صاحب خزه چې داغه د میمانو جامعه چولی او سره کټ کړی او مال خې وې خې زه په الله دوله که خلکو کې دی خلکو پسې لګیا یم نو کاغه غریب پټ غوندې وویل نو څه چلو خیر فکر مکر زه پوهېږه او زما خدای پوهېږه زه پوهېږه او زما خدای پوهېږه او زما بچی پوهېږه او زما ښځه پوهېږه او زما لونه پوهېږه او زه پوهېږم خیر مالدا زما خبره نه مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه د ټول هندستان د جمعیت علماء هند صدرو د پیرنګي اول ترين دشمنو د پیرنګي د دوستانو دشمنو داغه متعلق چاوي چې د کور کې زنانه د میمانو لباس اغوندي مولانا په جلسه کې اعلان وکړو چې الله بندگانو چرته انجان اغوندي خزا وګوري زمون کور ته واسطه وي چې وی ګوري کله میمانو لباس اغوستونو بیا زدا مولاتوب صلا کوما بیا زه بیا انګريزانو بد سلام چې زما کور کې داسې جواب ورکړو په سوکولېږي زمون کور ته نو ما مغه سړی ته مالک زمون خدغه کور دی ماشومان ولا راځي خزه ولا راځي سو خزه مزه ولېږي چې مونږ وګوري کداغه سيزونه مونږ کوي کټي وی را کوي کدا انګريزانو جامې مونږه چې کوي ختم کټ کړي ها وخته کټ کړي وو وخته د پاکستان جوړېدو نه رستو دا خسکی مالدار چې کوم خسکی دا د انګريزانو تالی سټ دیندوانو برتن مانج دیندوانو تالی سټ او بورایو چتول والا دوی سره چې پیسې راغلي نو یکدم د پرتګنا خپي وسته او خزونه سرونه مرونه کټ کړو بربندې ځان سره ګرځول شروع کړي وو زمونږ د کلی کې هم د څه چل شو د مبارک تاسو پوه شئ نو دا چل وو خو الحمدلله خدای دې ساتي او خدای دې پرده ساتي خدای دې حیا وس یو دعا یاد کړئ دار وخت وایي چې اللهم استرنا بسترک الجمیل خدایا خپړ درا باندې واچ بے حیا او بے ابرو می دا قسم الزاماتونه پیغمبران بریو زمنو موسی علیہ السلام چې د زکات اعلان وکړو نو قارون ولا سچل جوړ کړي چې ښا زب دومره لوی زکات او سور کومه چې بیړه می غر کړي نو یو خزه مسلاتی کړه چې موسی علیہ السلام چې تقریر کړي او خپ جوش کې راشي نو ترا پاسا وای د دې موسی خبره ما اورې د بیګا ما سره بدفعلی کړي موسی دا سازش د خپل ترزوی قارون جوړ کړي خزه په مجلس کې کېناستا موسی تقریر کوي دنیا ناستا دا خزه را پاسه د پدې اراده چې په موسی الزام لګو خو چې را پاسه دا د خلینې به اختیار اوته چې لا اله الا الله موسی کلیم وخلق واوري
ما سره یو بکس د اشرفو ډک مال قارون را کړو چې په موسی دا الزام لګاوه چې دا د زکات خبره پری دي پویم په ځان نشم د الزام لګولو په ځای مې په د ایمان راو دا قسمه سازشونه قدیم نه انبیاء تشي انبیاء قرآن کې راځي یو پادری راغی پشا ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ سوالو وہ قرآن ستاسو کتاب دے وہ چاہو وہ قرآن کے اللہ ویلی دی چی وجیہا فی الدنیا والآخرہ دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق اللہ ویلی دی وجیہا فی الدنیا والآخرہ عیسیٰ علیہ السلام په دنیا او په آخرت دواړو کې د لوی عزت خاوندو شاه صاحب داسې الفاظ الله په قرآن کې ستاسو د پیغمبر متعلق نه دی ویلي معلومیږي دا چې د عیسی علیہ السلام مرتبه ستاسو د پیغمبر نه اوچته وه شاه صاحب ورته وی چې خبره خو دې ټیک وکړه دغه الفاظ چې دا د عیسی په حق کې خدای ویلي دي الله پاک د موسی علیہ السلام په حق کې ویلي چې وکانا عند الله وجیها اوس کله غوندې تاسو پوهیږئ نو چې کوم الفاظ د یو پیغمبر په حق کې قرآن ویلي او د بل پیغمبر په حق کې هغه سي الفاظ ویلي شي نو د پیغمبر اول خصوصیت ختم شي معلومیږي دا چې دا الفاظ خصوصیت د عیسی نو همدغه الفاظ خدای د موسی متعلق ویلي پادری اریان چې اریان شاه سے برتل خبره یو بل د پادری سے پادری د پیرنګیانو مولا ته پیرنګیانو مولا غي چې تاسو دلته پیرنګي وګورئ کنه نادیده کو ناسیزه کو او دا سګیر چا پیرته کیږي کله خپل ته ګورئ کله سترګو ته ګوري کله کمزې ته ګوري لکه د سپي غوندې چې چېرې مردار لیدلی نه وی ګوري نو داسې کله ورته ته ګیر چاپیر کېږي داسې تاسو پیرنګی چېرې لیدلی نه ګیر هغې در پورې خاندي چې داسې بېوقوف کا مونږ په دې بازارونو کې پیرنګی کله تېرېږي زمونږ ماشومان وګوره ورپسې شي لوی وګوره ورپسې شي بیا د بیس کې پیرنګیانو کله کله بیا دلې م راوسته زمونږ د دیسي پیرنګیانو به دا زما دوست دی دا پیرنګي زما ډېر لوی دوست دی نو ما ورته چې خدای ویلي دي لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء یهود او نصارا او ته دوست مو وای نو پیرنګي ته دوست مو وای ما ته ویجی سه کې خدا زما ډېر کلک دوست نو پیرنګي د دې مولا چې هغه ته پادری و شاه صاحب ورته چې پادری صاحب خبره وره وجیها فی الدنیا والآخرہ قرآن د عیسی متعلق ذکر ویلی دي چې د عیسی په مور الزام لګیدلو چې د عیسی بے پلار څنګه پیدا شو نو الله یې صفائی وکړه چې وجیها فی الدنیا والآخرہ وکان عند الله وجیها د موسی علیہ السلام متعلق چې خدای ویلی دي دا ذکر ویلی دي چې په موسی الزام لګیدلو چې دا څه بیماری باندې بیمار دی ذکر د قوم سره د بربند نه لامبي پسین کې نو الله یې صفائی وکړه دا الفاظ زمونږ د پیغمبر متعلق قرآن ذکر نه دی ویلي چې په ټول عمر کې زمونږ په پیغمبر څه الزام نه دی لګېدلی نو الله یې صفائی څه دپاره کړي صفائی خو سبقت د الزام غواړي الزام وي نو صفائی وشي الزام نه نو صفائی به د څه وشي نو دا د صفای شهادت چې الله د عیسی او د موسی متعلق کړي زمون پیغمبر باندې الزام نو خدای پاک صفای څه د پاره کړي همغه وخت کې پادری وی لا اله الا الله محمد رسول پیدا بکی اوس دا سره چې پادری راشي او یو سوال کی او تاسو جواب تاسو هغه قوم یې چې د پادریانو هسپتال ته میمان راغلي وي الا ویلا میمانو سره داسې څه دم دی 4 مرز پیرو کیږي د خزو زینو په دې سره خزه بچي ورغه او محمد د پادریانو هسپتال څه چل دی بیړم غرکش وی پادرنه راغلي دی او دار مرز دارو دی ورسره هغه به ورته چې بیبي جوړه بشي خو ته او آیا چې عیسی مسیح خدای زوی دی نو دې قمقلو بډو به ورته چې عیسی مسیح خدای زوی دی
نو تلی به مسلمان وي چې راتلې لچره به درنه جوړه وه کافره به دا زمونږ د ښځو دا دلته یو دوه ډمان مړو دمې سره تلي و چې وتښتول بیا دلته مړه کړه دا دې هدیره کې دلته ښه اله جوړه شهیدان دي اله جوړه شهیدان دي اله جوړه په دغه سړک نه لارې تېرېدی شو نه سړی تېرېدی شو ښځې دي چې ښځې دي چې ښځې دي جوړه شهیدان دي ویل له صاحبه هر مراد پې حاصلېږي د درې نه زما د ترور لور هم ورپسې راله ویلې بچي مې نه کېږي جوړه شهیدانو ته دا هغه شرمېدلی قوم د دوی به ښځې راټینګې که زامن به راټینګې که لوڼه د بوډۍ کټ ته وي چې زه یې لنګه ټینګوم بازي د بوډۍ کټو چې لنګه به ټینګوله بازو به ووتو چې بازو به راټینګولو لنګه به وشلېده نو پاکستان د بوډای کټ ته چې زه لنګه ټینګوم بازوی زینا راټینګې به کم کم شه عزیزانو تاسو موازنه کوو کې د دې ټولو کتابونو د قران کریم موازنه کوي د ټولو صحائفو د قران کریم کومه مهرباني چې الله په قران کې په امت محمدي صلی الله علیه وسلم کړی دي د دې مهربانو وی هم هغه قومونو تنوع لوی خبردار اسه به تور مثال درته یو مهرباني وایم قران کریم د نزول نه مخکې څومره قومونه چې تیر دي داغي بغاوت د خدای نافرمانی دا بچ انتها ته ورسېدا نو عذاب به پراغه نو قوم د قوم بټول تباش سیلای براله گرم بادونه براله اسمان نه به کانی راوورید او داسې کانی به راوورید چې د کم کافر په نوم به کم کانی راتنو داغه نوم به پیلی کله امت مسلمه مخ کی چې څومره قومونه تیر دي او چې څه بغاوت به وکړو عذاب به پراغه او قوم د قوم به تباش سورل سوکاله وشو چې زمونږ بغاوت انتها خود څه کوي چې د انتها نم ورپسې ورواوړي په مونږ باندې عذاب مجموعي طور تر اوسه پورې نه دراغ دا سے عذاب نه دراغله چې ملک د ملک تباشی دی دا برکت ته د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم عزیزانو تیرو قومونو کې بغاوت چې بدحد نه واوړید نو عذاب به پراغه د مسخ شکلونه به بدل شو لکه د موسی علیہ السلام قوم بیزوگان شوی او سپینګری پکې د خنزیر په شکل شو ځوانان سړی او خزي الکان جنکای دا بیزوگان شو او سپینګری پکې د خنزیر په شکل شو دا عذاب د موسی علیہ السلام په قوم راغی عزیزانو مجموعی طور په امت محمدی کې تاسو وګورئ اس عذاب د مسخ نه درا تیرو قومونو باندې عذاب د ماشو راغله لکه نمرودیانو باندې تمام فوج ماشو خورو تیرو قومونو باندې عذاب راغله د چندخانو چندخان به پراله ټول دنیا به چندخه تیرو قومونو باندې عذاب راغله د ملخانو کروڑونه او اربونه او پدمونه ملخان خپلان دي ملخان دربان دي ملخان کټوي کې ملخان اوړو کې ملخان روټای کې ملخان الله داسې قسم عذاب په سور لسوا کاله کې با تاسو چرته نه خایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت راغلی جزئی بچوي مثلا سیلاب راغی چې خلق یې اور او برا وخته خلق یې اور
باران شو کورونه وران کړه لکه بل شپه باران کې بڑا کې کور پروته ده سلور پینځه کسه پکې مړ دي زمونږ دی بالا مانه کې د خدای دی بے نیازی تا ہو گیا وہی کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کی بے نیازی یو سړی دی د خدای خوار د خدای سپیره په ګاډي کې سبزی یا فروټ خرڅولو والا سلور لونه مشر لور د لسو کالو بلا وو کالو بلا پینزو یو پغې په سلور د شپې کوټه کینی او سلور والا جنکه مړې شوې مورم والا ژوندای پرې خو چې تب ورته ناشته او د سلور مړو تب ګوره او جاړې او پلارم والا ژوندای پرون ورځ نچا داغه مور تکته شو نچا داغه پلار نو جونګړم لاړه پردای جونګړاو د کور سامانم لاړو سلور بچیم لاړه او د آر په شکال په میرا کې پډاګه خزا او خاون پات خدای داسم کولی دوی حکومت شریف اخبار کې بملی دلی چې دوره وکړه د مصیبت زده او دوره وکړه او ویلی ده ځکه چې د دوی نظر هم لال و مرجان دي کنه دی چې اسه ستو ګوري ماغه سره زر کی دوی چرا خبره دا او دورې کولې او جایزه اغسته د خوار او د غریب وي بیا هر څه کړیو اسپیټال ته وړیو د اسپیټال انتظامات ورته کړیو د قبرونو انتظامات ورته کړیو هر انتظام چې دوی را خبره ده د غریب قوم بیا ارڅ د دوی جایزه داسي دي جایزه واغستا نو وای بچ دومره پیسې می 15000 یا 2000 یا 3000 درته منزور کی نو بیا به 3000 کال ورپسې دفتر او تزي 3000 کال به دفتر او تزي چې پلانی صاحب مال پیسې منزوري کړي یا نه ملاويږي نو هغه د دفتر چې کوم پکې ناشتي چې په 3000 کې دی یو نیم زره ویل نه ور کړی نو 3000 درته روزیم نه دا هغه شرمېدل قوم پکار داو چې دا د موسی علی السلام قوم و د عیسی علی السلام قوم و د ابراهیم علی السلام قوم و دا قوم دې سره جوړېدو چې اوسه لکای شوی و کرونه شوی و دا تیغوند خړتم چې تاسو ز په لار روان و دومره خړتم را پورې ځوړم و او دا سه دلته دوا داړې راوته و او په شرمونو مونږ شرمېدلی و مونږ دې سره جوړېدو دا بنګورو چې دې وخت کې دا خوار غریب مستحق د خدای سپیره دې ته بنګوري د خپل خېټه غم وي د خپل ځان غم وي ای به شیخ سے پیسې دې نه منزوريږي کڅ پکې خلک یې نه منزوريږي داغه نن د ملک بیړه او به ول راخیږي په سرکو ول راخیږي تاسو وګورئ د کارپوریشن خلک دا کټه کلیان ساتلی کټه کلی هغه دا ساتلی دي چې 15 لک زل دي سجده ورته نه لګولي ولی بده ډکی راضی بنا ورپسې او نه به پاکي بالکل ترخله به ډکی وي د ګننا د لهنا او کټکولیان به ورپسې نه راځي
دا د چا ګناه ده؟ ګناه د چا نه ده، ځکه چې ملکی نظام ټول غل دی، ټول غله دي. چواریانو سره چواره ولی په ټیک ټایم نه راځي او ډیوټي پورا نه کوي. ولی؟ ځکه چې ټول ور سره د چواری په تنخواه کې تنخواه خواري. تب تنخواه لی او تب خپل ډیوټي پورا کوي نه. ولی بنه؟ دا ټول غله دي. سره کې نن جوړه او سبا دومره دومره سوري پکې. ولی دا ولی پکې سوري و رونی ساول هغه انجینیر چې چا دا سرک پاس کړي د دې میټیریل تا کتلې مساله دې کتلې و ته ورته ولاړ چې دا سرک دا ولی ځوان دې که سر لاندې او خپې پاس کم کم بزوړان دې دا راشه دا بالا مړې دې چوک سره چې د ستاوشي صدر کوارټر وته چیزې په دغه ځای کې دا سره کې نه واچولو پرون په یو دریاب دو بورا روان دریاب کته چې زه نه پوهېږم ته چا انجینیر کړې کومې یونیورسټۍ ته پاس کړې چې دا انجینیر دی یونیورسټي راونیسا دله خو ایماندار خلق به پکاري یونیورسټي به د چا پلار راونیسي د چا غور نیکه به راونیسي خیال امراغې جي بیا انجینیران به څوک راونیسي بیا به صاحب ډاکټران څوک راونیسي بیا به پاس کوونکي څوک راونیسي دا ځاسې د لیونو خوبونه ګورم زه لیونی یم د لیونو کیسې تاسو ته کوم کروڑونه روپے د ملک په خرج کړي دې ته نه ګوري چې دلته د اوبو رخ څنګه دی په دې سړک چې د دریاب غوندې اوبه راشي دې سړک خو بیا بیړه تباه شي ویاړی وګوره پرون د موره را پیدای نن بیا ټیکهداري لکه تم ټیکهدار او جزم کمیټه کې ټیکهدار څنګه ټیکهدار تاله چل درځي و یا ولې نه راځي 3-4 مساله لګوما پنچې لګوما پلانې لګوما بیا په وانو کې وګوره ټولي پیله خخته لګل دویم نمبر الکه ولی ظالمه دا خو د قوم د مفادو شی دی دا ویړای چې کرک شي د دې غریبانو کورونه ته تبا کی سیمټ چې کم واچو ناله کرک شي لاندې خود د خلقو بیړی غر کشي کورونه کینی سو کم د لاندې نولی 70 بره پورې 60,000 روپوټه کدا 10,000 دوی والی په لاس کې زلې برم کوم سیمټم کوم او خختم کوم دام کوم مال پکې سپاتې ټول ملک غل تو چې داسې ذلیل قوم او داسې غل قوم دا ملک دې سره جوړیږي چې 14 اگست را روان دي हमारा पाकिस्तान हो जियो जियो हमारा पाकिस्तान हो हर सड़ी चेदे पदारुस्त सुंबई के झंडा टुंबले दाओ सैकलिनो वाले पदा दोबरा की उटुंबियो अड़ा पाड़ा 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 कदा सके द गडी जोया पसड़ी सड़ी जोइशा पसैकलिनो यानी यो और आमी न दे 14 अगस्त خود ملک دا آزادای ورځ ده خدا آزادی خو به اعلی مناوي یو ملک چې هغه دا تصور خو کی چې آزاد یو ملک تصور نه کړي تر اوسه پورې چې آزاد هغه قوم ته د آزادۍ مناولو صح
مونږ دا تصور نه دی کړی تر اوسه پورې چې مونږ آزاد. یو تصورم کړی دی چې په پاکستان کې ښځې آزاد، بالکل داسې آزادي دي لکه پخوا به په دې جی ټي روډ لارۍ چلې دي، آزاد بس به پې لیکلی، نو په دغه ښځو هم د آزاد بس بورډونه لګېدلي دي. دا آزادي، نور ملک آزاد نه دی، آزاد نه دی. نو زما عزیزانو مونږ غر کیو، معاشرتی طور مونږ بالکل تباہی. مونږ به آزادی اعلی محسوس کوو، آزادی به اعلی محسوس کوو. آزادی په دې نه محسوس کیږي که تاسو خیال وکړئ چې دغه دا څه ورته وایي دا پلانې ممبر شي او وزیر شي او نه نه، دا د ښه سړي تعریف. ښه سړی به هغه سړي ته نه وایي چې مونځ نه کوي، مونځ او داسې نشته، خو نور ډېر ښه سړی دی، ته به ښه سړی. پیسې دولت ور سره ډېر دی، حج ته نه دی، یاره حج نه دی کړی، حجي نه دی، خو نور ډېر ښه سړی. دغه تاسو خیال را ښه سړی به چې دا ټول صفتونه پکې وي، هغې ته به ښه سړی. مونږه یو استاد یو زمیدار مړو، هغه په قبر تقریر کولو، ودا زمیدار منځ او دس خو نو، خو چې ګوپیان به وکړل نو ډومبه ګوپی به مال راوړو، نو امید دی چې خدای به بخلي. منځ او دس نو ګوپی به مال ډومبه راوړې، نو امید دی چې خدای به بخلي. نو منځ او دس نو، او ما چې ورپسې ختم وکړو د 500 په ځای 10 روپۍ راکړې، نو امید دی چې خدای راستي چې مال 10,000 راکړي او ته خدای وبخلي، نو زه به د سړي زوی چې 10,000 راکړي. چې په ژوند دې د خدای سره یارانه جوړه کړې نه وه، چې په ژوند دې د محمد رسول الله سره یارانه جوړه کړې نه وه، والله که د مرګ نه رستو دې نه خدای سره یارانه جوړه شي او نه محمد رسول الله. په قبر کې به پروتې ملایکې به درته راشي، د رسول الله تصویر به ورسره راکې به دې نه ورته به وایي چې او سړیه دې خوا وګوره، ما كنت تقول في حق هذا الرجل، د دې سړی متعلق دی په دنیا کې څه عقیده وه، ته چې ورته داسې هغه تصویر ته وګورې، نو ملایکو ته به وایي ها ها لا ادري، آی هاي زه خو والله که دا تصویر والا پیژنما. ملایکې به درته وایي چې د خبیث بچیا، مونږ ته دا پته وه چې ته به هم داسې وایې. نو ډومبنی ګزار د ملایکو به په قبر کې چې تاله در کې دومره به سخت وي چې ستا وای چغه به مشرق او مغرب کې واورېدی شي. یو گزار بداس اوس کله دا گزار بد څنګه او دا گزار بد څوک ورکي که زما په خله نه مانی نو دا خو به مانی چې دغه تنگ ځایله دی ورتلل یقیني دي. نو چې ورتله دی یقیني دي دا مخکې قصه به بیا په خله مه منه په سترګو به یې وګورې. یو بزرگ په لاره تېرېده دی، یو بزرگ په قبر باندې دی بزرگ ورته آواز وکړه قبر ته چې سال دی بزرګا. هغه ورته لاندې نه آواز وکړو چې پاس نه څه د حال پوښتنې کې چې لاندې راشي پته به درته ولګي. اوس درته زه څه ووایم چې لاندې سال دی نو دومره خو د یقین دی چې لاندې تم را روانې نو چې لاندې راشي د هر څه به په غوږونه خو څه کې په سترګو به یې وګورې. ړومبنی ګزار جناب محمد رسول الله فرمایلی دي چې دغه دوه ملایکې چې په قبر کې سړی ته راځي نو یا خو په دومره ښایسته شکل کې راشي چې مړی ورته وګوري نو په روح کې یو خاص تازګي پیدا شي،
او یا ورته په دومره غضب او د قهر په شکل کې راشي چې دا مړی ورته وګوري نو زړه د خولې نه بوټوزي چې یا خدای په دغه تنهایی او په دې تور تیار او په دې یوازې ځای کې خدای دا څه قهر راغی. الله دې امان راکړي، الله دې امان. نو زما عزیزانو ته هر سبا په دې سترګو سره وګورئ او مخې ته به راشي. یا خو دنیا کے سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. د ایمان د سر تسلیم پکار دے چې سم مخبر صادق خدای او داغه حبیب ویلی د دا زما ایمان دے دا نو دغه کسان بولائک علی هدى من ربهم، دا کسان په هدایت دي د طرف د پروردگار.